یو پولیس والا ذکر کړی دی چې زما ذمہ‌داری دا و چې زه پوسټ‌مارټم د مړو وکم. زل ډیر زیات مالدار ترین سړی مړ شو او په هغې کې څه شکوک او شبهات دا راووتل. د هغې شکوکو د شبهاتو په بنا باندې ما ته حکم وکړی شو چې قبر یې راوکنه او د دې سړي د ده چې کوم ضروریات دي د دغې تفتیش دپاره هغه واخل. صرف دوه ورځې شوې. ما چې وې قبر روز پړلو وې دا سړی بالکل خراب شوی و او وې ډېر زیات دا جسم او وجود یې تک شین شوی و او انتهایي بدبویانې خورې شولې. په دغه دوران کې دا قبرونه ډېر زیات متصل و. خوا کې یو قبر هم راښکاره شو. په هغې کې یو کس و چې باشره شکل و صورت کې و او بالکل صحیح و سلامت و. مې چې دې مخ له لاس ور دا غوښه هم بالکل لا نرمه وه. د سترګو کې داسې محسوسېدل چې ګینې دې کې لا اوښکې او اوبه هم موجودې دي. لونوالی هم پکې شته دی. ما دا علاقې د خلکو نه تپوس وکړو چې دا خوا کې قبر د چا دی. ویل چې دا خو یو حافظ قرآن دی او څلوېښت کاله مخکې دا مړ شوی. هغه څلوېښت کاله په قبر کې تیر کړی و. وی ټیک ټاک او سلامته پروت و او دې سړي دوه ورځې په قبر کې شوی وی او وی ده دا حالت و. بابا عبدالرحمن فرمایلی سلامت بدلحت په مینځ کې پروت وي که چا ځان کو سلامت په دې دنیا. په دې دنیا چې څومره ځان د ګناهونو نه سلامته کې او پاک کې د ګناهونو نه قبر کې به هغومره سلامت پروت وي. د قبر دا چینجي دا ماران دا ګندونه دا تیاري دا نجاستونه دا ټول د دې ګناه اثرات دي. څومره چې ګناه سیوا کېږي دا سیزونه سیوا کېږي. څومره چې ګناه کمیږي دا سیزونه کمیږي. او څومره چې تقوا او نیکي د انسان سیوا کېږي نو د قبر رڼاګانې او خوشبویانې او د جسم و وجود باقی پاتې کېدل او سلامته پاتې کېدل دا د انسان سیوا کېږي. نابلیسی صاحب فرمایي چې یا کثیر الذنوب یا قلیل البکا. تاسو عجیبه خلک ګناهونه هم ډیر دي او جړاګانې کمې کوئ. ای بکی علی عدم بکائک پدیم او جاړه چې ته جاړې والی نه. کانو یبکون مع التقوا وانت تزهق مع الذنوب. مخکین خلق هغوی به سره د تقوا جړاګانې کولې او ته سره د ګناهونو جړاګانې نه کې. ته څو ګورئ د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه حالات د عمر صاحب د نورو صحابو د لوی لوی بزرګانو نیکانو د جنت د حاصلېدو هر سبب او هر ذریعه اختیار کړی و. تقوا او نیکۍ کې انتها ته رسېدلی او خوف د هغوی څومره و یېره د هغوی څومره وه او جړاګانې د هغوی څومره وې د هغې هم څه مثال نشته. او موږ ګناهونو کې کوم حالت ته رسېدلی او چرته خوف چرته جړه چلته الله ته اهوزاري د زموږ په زندګۍ کې رانه. نو څومره لوی فرق دی او څومره لوی تبدیلی ده زموږ او د هغوی په زندګۍ کې. او سکون چې انسان ته میلاویږي په نیکۍ میلاویږي. هره ګناه د انسان دپاره بېچینی ده درد دی پریشانی ده غم او تکلیف دی. جاپان کې په یو اعلی اوټل کې چې په هغې کې هر قسم سهولتونه موجود دي وی د کټ خوا کې یو کاغذ لګولی دی او په هغې باندې لیکلی دي چې اذا لم تنم هذه الليله فليله ليست في فراشنا انها وسيره ولكن الليله في ذنوبك. که نن شپه هم تا له خوب در نه رلی دلته هر قسم سهولت شته. ایسی شته او آرام ده کټ هم شته دی او ښایسته بستر هم شته دی او ماحول هم مزیدار دی. نو زموږ په بستره کې او زموږ په اوټل کې څه کمی نشته. کمی تا کې دی چې تا تقوا په خپله زندګۍ کې نه راوستې او ګناهونه دي کړي دي. دا بنیادی او اهمترینه خبره چې د انسان دا جسم وجود په تقوا کې راګیري او په نیکۍ کې راګیري نو اعلی اعلی خوراکونه او خوندونه او مزې او ماحولونه دي د دوی سره نه. او چې کله د انسان دا جسم او د وجود په تقوا کې نه راګیر نو که هر څومره سهولیات او راحتونو اسباب د ده نه یو خابل خوراته وي ده ته به سهولت او راحت نه میلاویږي. د یو قبر د پاسه یو عربي عالم لیکلي چې لیکلی شوی چې یا واقفا عند قبري لا تتعجب من امري الامس وقفت مثلک والیوم انا فی قبری. چې زما قبر ته ادریدونکي سړیه زما په دې حالت باندې تعجب مه کوه. پرون زم دقسې پردو قبرونو ته ادریدم نن زه په قبر کې پروت یم او سبا به تم همدغسې قبرستان کې چې دا څومره خلک پراته دي
دم زمنگ په شانتی ګرځیدل زمنگ په شانتی به پردی جنازیم کولی اعلانونه به کول او اوریدلم نن غټول خلق په قبرونو کې پراته دي او ان قریب او خامخه او ضرور به ضرور بدسی او راز رازی چی بیا با منگ دا قصی قبرونو کی پراتی او نور خلق با زمنگ دا قبرونو پا خواه ماندی تیریگی زمنگ اعلانو نبا آوری.